أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. نانی درس کی انشاءاللہ العزیز سورة بقرہ آیات نمبر 146 و آیات نمبر 147 دو آیاتونو ویلے کیگی. اس دیزے کہ اللہ جل جلالہ فرمائے الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، کسان چې دا غوی ته کتاب ورکړی شوی دی، یعنی اهل کتاب دی حضور علیہ الصلوۃ والسلام داسې پیژني لکه څنګه چې خپل اولاد پیژني. ما قبل سره ربط او مناسبت هغه هم آسان دی، لکه څنګه چې مخکې دوی ته د قبلې دا حکم معلوم ولو چې تحویل قبله دا حق او سچ دی، لکه وان الذین اوتوا الکتاب لیعلمون انه الحق، دوی ته پته چې دا تحویل قبله دا خبره حق او سچ ده، خو بیا هم دوی چې اکثر کسانو هډ درمي وکړله او دوی پیسه ایمان را نه وړل او دغه تحویل قبله قبول نه کړو. نو دې آیت کې اوس هم دغه خبره کوي چې دغه شان به د اهل کتابو کې ډېر کسان چې نو هغه داسې دي چې دوی ته ښه پته وه چې حضور علیه صلات وسلام دا حق او سچ پیغمبر دی، خو د دغه پیغمبر د حق او سچ کېدلو باوجود دی بیا هم د الله پیغمبر چې نو هغه قبول نه کړو، د الله د پیغمبر باندې ایمان را نه وړو، هټ درمي او ضد چې دی نو هغه یې وکړلو. نو صلی الله جل جلاله د دې د دغه عمل ذکر کوي. او څه کسان دوی کې داسې هم ول چې د هغوی بالکل حق او سچ باندې ول دین اسلام چې نو هغه قبول هم کړلو. بخاري چې نو هغه روایت نه صفات تفاسیر کې دغه شان چې نو تفسیر ابن کثیر کې دا غي سره چې نو تفسیر خازن کې او دغه شان ذخیرۃ الجنان د ټول تقریبا اکثر تفاسیر چې نو دلته دا واقع خبره ذکر کړي نه. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ مفهوم دا دی، حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ داغه خالد چې نو حضرت عبد الله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ رالو، نو نبی حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د حضرت عبد الله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ نه د دې آیات باره کې تپوس کړو چې الله پیغمبر باندې د آیات نازل شوه الذین آتیناهم الکتاب یعرفونه کما یعرفون ابناءهم. نو الله دا څه ویل دي ستاسو خیال دی؟ نو هغه بالکل دا حق او سچ نه. ما چې ولنی ځل څنګه چې نو د الله د پیغمبر دیدار کو ما ولیدلو، نو ما د الله پیغمبر او پیژندلو و مې لیدلو چې بالکل دا حق او سچ پیغمبر دی. او وی مونږ ته چې نو د الله پیغمبر مونږ زما چې نو د الله پیغمبر له پیژندل دا د اولاد نه چې نو هغه هم مونږ ته زیات واضح دی، ځکه د الله د پیغمبر چې نو هغه نشانیانی هغه الله جل جلاله ذکر کړي آسماني کتاب دی او په هغه کې ذره برابر شک او شبهه چې نو هغه نشي راتلی. هر چې خپل اولاد دی نو اولاد مبارک چې نو دا ګمان کېدی شي چې نو هغه د ښځې نه خیانت شوی وي، خو د الله د پیغمبر باره کې دی چې نو هغه دا ګمان نشي کېدلی. بیا تفاسیر ذکر کړي الله رب العزت وایي یعرفونه کما یعرفون ابناءهم، داسې ونه ویل چې یعرفونه کما یعرفون آباءهم، چې دوی دا پیغمبر داسې پیژني لکه څنګه چې خپل اولاد پیژني، خپل بچي زامن پیژني. داسې ونه چې دوی دا حضور داسې پیژني لکه څنګه چې دوی خپل مور او پلار پیژني، حالانکه د خلکو د مور او پلار سره هم ډېر زیات چې نو ګهره تعلق او دی چې نو هغه پیژني د هغه په خوی به هر څه باندې چې نو پوي. نو دلته دغه ونه وي یعرفون ابناءهم وي، نو دې کې هم د باریک مسجد نو هغه اشاره ده چې د الله پیغمبر صفات دې تر ډېر زیات نو هغه معلومولو، ځکه د پلار چې نو هغه صفات د مور چې نو هغه ډېری خبرې دي ته خلکو ته معلومي، خو ډېری خبرې د هغوی د سي چې هغه کم پشي پرده چې نو هغه پسې پرده خبرې عورت سره تعلق ساتي نور د سي، نو په هغې باندې خلکو ته چې نو هغه اطلاع نه وي حاصلو. هر چې اولاد دی
نو اولاد خلکو ته چې نو منو ان ټول معلومي ځکه د په مخ کې پیدا شي د په لاس کې رالوي شي دی ول وړوکوالي نه ټول تربیت هر څه ولا کوي نو اولاد یو صفت داسې نه چې هغه د مور پلار نه پنای نو ځکه الله وی يعرفونه كما يعرفون ابناءهم وان فريقا منهم لا يكتمون الحق وهم يعلمون الله وی دوی کې وړل دا وی پټي حق لره او دی په یعنی حق پټي او بیام پوانی نو حق پټي مقصد دی چې د الله پیغمبر د حق او سچ پیغمبر دی وهم يعلمون دوی پوانی دوی د پوا د چې د دوی په کتابونو کې دا خبر راغلی و چې په آخر دور کې باخرانه پیغمبر راځي هغه پیغمبر باندې تاسو له ایمان راوړل دي دغه پیغمبر ایمان چې د دوی نه په دوی په کتابونو کې باقاعده د دوی نه وعده او لوزونه په دی باندې اغستل شي ولو نو دې ته معلوم شولو چې دا هم هغه پیغمبر دی لکه سلمان فارسی رضی الله تعالی عنہ کته سو خیال کړي معروف او مشهور چې نو هغه قصه هغه راتلو لاول چې نو هغه آتش پرست سو بیا چې نو هغه دین عیسایت اختیار کو بیا چې نو هغه کم پیرو هغه کم راهب سیب سکل وفات کېدو بیا هغه ته وی هغه ورته ته د مدینه منوره ته آل نه بد اخره الله اخره نه پیغمبر چې نو هغه مبوس کیږي پاغه باندې به ایمان راوړي نو چې راتلو نو د علاماتو ته پوسو کړو نو په هغه علاماتو کې ورته یو دام چې دغه پیغمبر به هدیه تحفه ډالۍ چې نو هغه به قبلې خو صدقه به نه قبلې یزو چې نو هغه په ونه کې بیا پدای کې چې نو هغه سو کجوري مشکولي پای سره وم پای کې نو خبر اطلاع رااله چې د الله پیغمبر چې نو هغه مبوشه دی بیا چې نو مدینه منوره ته هجرت وکړلو رالو نو یې زلاړه مال اول چې نو هغه هدیه وړه دا لاول می چې نو کجوري وړي مې چې دا وی چې دا چې نو د صدقې دي نو د الله پیغمبر انکار وکړو چې مونږه صدقه نه قبلو زمونږ د پاره چې نو هغه د جایز نه دی وی زو بیا رالم بیا می چې نو هغه بل کجوري نور وړي به مرته وی چې دا د سړي نه ما ورته چې د الله پیغمبر ادا چې نو هدیه ده تحفه ده الله پیغمبر هغه قبول کړل نو ان تر دا ټول چې نو علامات ذکر نو ځکه الله وی وهم يعلمون دی پویدل چې دا پیغمبر بالکل حق او سچ دی الحق من ربک حق دا حق دی یعنی دا پیغمبر د راتلل او بعضی حضرات وی چې دا قبله د تحویل دواړه چې نو احتمالات بګشته الحق من ربک دا حق دی ثابت دی ستاسو د رب د طرفه فلا تکونن من الممترین پس تو مکیگا د شک کونکو نه اوس دلته سوال نه پیدا کیږي چې شک او شبهه دا خو هغه چا د کیږي چې چاته علم او پوهه نه چاته چې علم او پوهه نو هغه ته خو شک شبهه نه کیږي نو د الله پیغمبر ته خو شک شبهه کېدل دا محال دي نو بیا څنګه الله رب العزت ورته فلا تکونن من الممترین تو دا شک کونکو نه چې نه هغه مکیږي نو دا د مخکینه جملې په شانت دي څنګه چې مخکې جملې کې الله رب العزت فرمایل ولا ان اتیت الذین اوتوا الكتاب دینه مخکې نور د لاندې آیاتو ولا ان تبعت اهواءهم من بعد ما جاءك من العلم انك اذا لمن الظالمين چې دا ځکه چې نو هغه مخاطب د الله پیغمبر او خطاب څنګه نو امت ته دلته هم څنګه نو مخاطب د الله پیغمبر دی خطاب څنګه نو هغه امت ته دی ولا تکونن فلا تکونن پس تاسو مکیږئ من الممترین د شک کونکو نه یعنی تاسو د دې په دغه شکوک او شبهاتو کې چرته را نشئ بلکې تاسو د دین تاسو د طریقه تاسو د کار دا بالکل ټول حق او سچ دی نو ځکه الله وی فلا تکونن پس مکیږئ تاسو من الممترین د شک کونکو نه الله رب العزت دې موږ ته د خپل کلام صحیح په نصیب کړي الذين آكسان آتيناهم الكتاب چاته چور کړو مونږ کتاب يعرفونه اغوي پیجني یعنی دا رسول کما يعرفون لك څنګه چې اغوي پیجندل ابناءهم خپل زامنو وان فريقا او بشک چنه یو ډل منهم داغین ليكتمون الحق پټوي حق وهم يعلمون او دی پوهیږي الحق دا حق دی الحق دا ثابت دی من ربک استاد رب د طرفنا فلا تکونن پس مکیږئ تاسو من الممترین د شک کونکو نه